د نن مخکې ویډیو کې موږ د کوېسچن 1 پارت 9 پورې کړو چې په هغې کې موږ سولوشن اف اکویشن ریډیوسیبل ټو کوادریټیک فارم د ټایپ 3 پورې کړو. نننۍ ویډیو کې به موږ د کوېسچن 1 10 پارت به کوو چې په هغې کې به ټایپ 4 چې کوم دی د هغې به موږ کوېسچن به سالو کوو. نو کوېسچن هم سره دی چې 3 power 2x minus 10.3 power x plus 9 equal to 0. نو دا زموږ سره څه دی؟ یو کوېسچن دی. د دې سلوشن به موږ سټارټ کوو. سلوشن به زموږ د دې څه چې 3 to the power 2x minus 10.3x plus 9 equal to 0. دې موږ څه کوو؟ کوم چې 0.3x دی دا به موږ څه کوو؟ دا به موږ لیټ کوو. به څه کوو؟ لیټ به موږ دا کوو چې لیټ y equal to 3 to the power x. صحیح شو؟ نو دا زموږ سره څه راغلی؟ دا زموږ سره د دې چې کوم y equal to موږ څه کوو؟ 3 power x کو. صحیح شو؟ نو اوس به موږ څه وکړو؟ د دې کوم y چې دی د دې به سکویر والو بوت سایډ. څه به وکړو؟ دا به زموږ سره څه راشي؟ y سکویر equal to 3x whole square راغلی. نو دا وای موږ دا ټو موږ څه کولی شو؟ دا موږ ملټیپلای کولی شو دې سره هم. نو y سکویر equal to دا زموږ سره شي 3 to the power 2x راغلی. دې ته موږ اکویشن نمبر 1 ویلو. دا زموږ سره اکویشن نمبر 2 شو او دا زموږ سره اکویشن نمبر 3 راغلی. اوس به موږ څه کوو؟ پوټ اکویشن 2 and 3 in 1. equation 2 او 3 به موږ څه کوو؟ په equation number 1 کې به پوټ کوو. دا به زموږ سره څه راشي؟ implies that 3 to the power 2x زموږ سره د څه برابر دی؟ y سکویر برابر دی minus 10 په خپل ځای او 3 to the power x د څه برابر دی؟ زموږ سره دا y برابر دی plus 9 equal to 0. اوس که دې ته موږ وګورو دا زموږ سره څه دی؟ یو کوادریټیک فارم راغ شو. اوس by using factorization به موږ دا څه کوو؟ سالو کوو. نو by using factorization method موږ دا څه کوو؟ سالو کوو به. نو فیکټرایزیشن میتھډ سره داسې دوه نمبرز پکار دي چې دا د ملټیپلیکیشن نه فرست او لاست راشي او د ایډیشن نه میډ راشي. نو داسې زموږ سره څه نمبرز کېدای شي چې د ملټیپلیکیشن نه څه راشي؟ 9x سکویر راشي او د ایډیشن نه زموږ سره راشي ماینس 10y. که موږ وګورو که موږ څه ته وګورو که زموږ سره ماینس y انټو ماینس 9y شي دا دواړه چې موږ ملټیپلای کوو ماینس ماینس به پلس شي او دا زموږ سره 9y سکویر راغلی. که د دې موږ ایډیشن ته وګورو ماینس y پلس ماینس 9y دا زموږ سره څه شي؟ ماینس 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 شو او دا زموږ سره څه شو؟ ماینس 9 او ماینس y. نو دا به زموږ سره څه راشي؟ 10y به راشي. دا زموږ سره د دې سره میډ ټرم بریک راغلی. نو امپلایز دیټ y سکویر minus y plus 9y دا زموږ سره پلس نه دی minus 9y plus 9 equal to 0. نو اوس به موږ څه وکړو؟ y د دې نه کامن والو نه به زموږ سره څه شي؟ y minus 1 شو. د دې نه minus 9 کامن والو نه به زموږ سره شي y minus 1 شو equal to 0. نو اوس دا زموږ سره د دې دوه پاسبیلیټیز څه دي چې y minus 1 into کم دا دوه نه چې دی نه یو واغستو او دویم زموږ سره څه راغلی؟ y minus 9 equal to 0. نو نیکسټ به زموږ سره څه راشي چې y minus 1 equal to 0 دی او y minus 9 equal to 0. نو implies that y equal to 1 شو. دویم زموږ سره څه دی؟ y equal to 9 شو. اوس دا موږ د دې کم روټس چې دی هغه فایند آوټ کوو خو دا زموږ سره څه راغله؟ ان ټرم آف وای راغله. دا موږ څه کوو؟ کنورټ کوو ان ټرم آف ایکس ته. نو کوم چې موږ لیټ کړی دی لیټ کړی موږ سره اکویشن نمبر 2 چې زموږ سره څه دی؟ وای ایکول ټو ایکس ټو دی پاور 3 to the power x دی. نو اوس به موږ څه کوو؟ پوټ کوو په دی وای د ویلیو په اکویشن نمبر 2 کې. پوټ
y equal to 1 in equation 2. په equation 2 کې به موږ څه کوو دا پوټ کوو. دا equation number 2 زموږ سره څه دی؟ equation 2 implies that زموږ سره څه دی؟ y equal to 3 to the power x. نو y زموږ سره څه برابر دی؟ د 1 equal to 3 to the power x راغلی. اوس که موږ وګورو 1 زموږ سره برابر دی د 3 to the power 0 برابر دی که نه؟ که زموږ سره هر څه او د هغې پاور 0 راشي زموږ سره د څه برابري؟ د 1 برابري. نو موږ دا داسې هم لیکلی شو چې 3 to the power 0 equal to 3 to the power x. صحیح شو؟ اوس د دې که موږ وګورو د دې بیسز زموږ سره څه دي؟ د دواړو بیسز زموږ سره 3 او 3 دي که نه دي؟ نو چې کله بیسز سیم دي د دې پاورونه به زموږ سره څه ایکول پي. نو دا زموږ سره سره 0 equal to څه شو؟ x یا implies that x equal to 0. نو یو روټ زموږ سره څه راغلی؟ x equal to 0 راغلی. اوس به موږ نیکسټ به موږ څه وکړو؟ پوټ به کړو پوټ y equal to y زموږ سره نیکسټ څه دی؟ 9. نو 9 به موږ پوټ کړو ان equation 2 کې او equation 2 implies that زموږ سره سره y equal to 3 to the power x دی. صحیح شو؟ نو implies that 9 د y پسې به موږ څه وکړو؟ 9 پوټ کړو equal to 3 to the power x. اوس که موږ وګورو 9 equal to زموږ سره د څه برابر دی؟ 3 to the power 2 دی که نه دی؟ 3 3 9 واپس زموږ سره راغلی. نو دا به زموږ سره څه شي؟ 3 square equal to 3x به راشي. صحیح شو؟ اوس که بیا موږ وګورو د دې دواړو بیسز بیا زموږ سره سیم شو نو د دې پاور به څه د دې به ایکولي. نو دا به زموږ سره څه شي؟ 2 equal to x راغلی یا implies that x equal to 2 راغلی. صحیح شو؟ نو دویم روټ زموږ سره څه راغلی؟ x equal to 2 راغلی. نو سلوشن سیټ زموږ سره څه راغلی؟ سلوشن سیټ زموږ سره راغلی اولنی څه دی؟ 0 او دویم زموږ سره څه راغلی؟ 2. دا زموږ سره د دې سلوشن سیټ راغلی. اوس نیکسټ زموږ سره دی 11 نمبر زموږ سره څه دی؟ 3.3 to the power 2x plus 1 minus 10.3 power x plus 1 equal to 0. د دې سلوشن چې موږ کوو د ټولو اول به موږ څه وکړو؟ دا کوېسچن به سمپلیفای کړو. څنګه به سمپلیفای کېږي؟ که موږ وګورو اول خو به د کوېسچن ریپیټ کړو 3.32 power 2x plus 1 minus 10.3x plus 1 equal to 0. که موږ وګورو دا موږ داسې هم لیکلی شو که نه 3.3.32 power 2x دا پلس 1 چې کوم دی دا موږ سره څه وکړو؟ په ملټیپلیکیشن کې ولیکو ماینس دا زموږ سره څه راغلی؟ 10.3 to the power x plus 1 equal to 0 implies that 3 3 is a 9.3 to the power 2x minus 10.3 to the power x plus 1 equal to 0. اوس به موږ څه وکړو؟ لیټ y equal to کم چې زموږ سره 0.3 دی 3 power x په موږ لیټ کړو. اوس به موږ څه وکړو؟ سکویر به ولو بوت سایډ. دا به زموږ سره څه شي؟ y square equal to 3 power x د دې به هم سکویر شي. دا سکویر موږ دلته هم ملټیپلای کولی شو. دا به زموږ سره راشي y square equal to 3 to the power 2x. اوس که موږ وګورو دا زموږ سره راغلی دا زموږ سره equation number 1 راغلی. صحیح شو؟ دا equation 2 شو او دا زموږ سره equation number 3 شو. اوس به موږ څه وکړو؟ موږ به کړو put equation 2 and 3 in 1 کې به موږ څه وکړو؟ equation 2 او 3 به پوټ کړو. صحیح شو؟ دا به زموږ سره راشي implies that 9 به په خپل ځای راشي ملټیپلای به زموږ سره د دې څه شي؟ پوینټ یا ملټیپلای به زموږ سره څه شي؟ ملټیپلای به زموږ سره د دې شي کوم چې equation 3 دی 3 to the power 2x څه برابر دی؟ y square برابر دی. صحیح شو؟ minus 10 په خپل ځای پوینټ ملټیپلای به دا زموږ سره څه برابر شي؟ د y راغلی پلس 1 equal to 0.
دا زموږ سره راغلی یو کوادریټیک ایکویشن راغلی که نه، دا زموږ سره یو کوادریټیک ایکویشن دی. دا به موږ اوس یوز کوو بای یوزینګ فیکټرایزیشن میتھډ. صحیح شو. نو بای یوزینګ فیکټرایزیشن میتھډ فیکټرایزیشن میتھډ زموږ سره چې داسې دوه نمبرز پکار دي چې ملټیپلیکیشن نه فرست او لاست راشي او د ایډیشن نه زموږ سره میډ ټرم راشي. نو که موږ وګورو نو زموږ سره ماینس 9y سکویر ماینس 9y بشي او ماینس y پلس 1 equal to 0 راځي. ځکه که موږ ماینس 9y into minus y multiply کوم دا زموږ سره راځي پلس بشي او دا به زموږ سره ماینس پلس y سکویر به راشي او زموږ له څه پکار دي پلس y سکویر پکار دي. که دا دواړه موږ ایډ کو نو ماینس 9y پلس ماینس y دا زموږ سره شو، دا زموږ سره ماینس 10y شو. نو هغه زموږ سره میډ ټرم راغلی. نو دا اوس چې موږ مزید سمپلیفای کوو د دې نه ماینس 9y کامن والو دا به زموږ سره شي y ماینس 1 شو. دلته که موږ ماینس 1 کامن والو نو دا به زموږ سره راشي y ماینس 1 شو equal to 0. نو دا زموږ سره شو y ماینس 1 پاسبلیټیز کې زموږ سره راغلی او 9y ماینس 1 equal to 0 راغلی. نو y ماینس 1 equal to 0 او دویم زموږ سره 9y ماینس 1 equal to 0 راغلی. دا چې موږ مزید سمپلیفای کو نو y equal to 1 یو راغلی. صحیح شو. او دویم زموږ سره راغلی y 9y equal to 1 راغلی او بوث ساید 9 ډیوایډ شو نو زموږ سره y equal to 1 ډیوایډ بای 9 راغلی. دا زموږ سره دوه روټس راغلو خو ان ټرم اف y راغلو. دا به موږ څه اوس کوو کنورټ کوو به ان ټرم اف x ته. نو چې کوم موږ لیټ کړی دی موږ څه دی y equal to 3 to the power x په دې کې موږ د y کم دوه ویلیوګان چې راغلي او 1 by 1 به پټ کو او ان ټرم اف x په د دې روټس فایند آوټ کو. نو موږ به څه وکړو y equal to 1 in equation 2. equation 2 زموږ سره څه دی هغه زموږ سره دی چې y equal to 3 to the power x دی. دا به زموږ سره څه شي اب زموږ سره شي 1 equal to 3 to the power x راغلی. صحیح شو. اوس که موږ وګورو 1 equal to 3 to the power 0 لیکلی شو که نه دا زموږ سره د دې برابر دی. نو implies that 3 to the power 0 equal to 3 to the power x. نو اوس که دې ته موږ بیا وګورو د دې بیسس زموږ سره څه دي سیم دي. نو د دې بیسس چې زموږ سره سیم د دې پاور به زموږ سره څه ایکول ټو وي بس د دواړو یو بل. نو دا به زموږ سره شي 0 equal to x به شي او دا به زموږ سره راشي x equal to 0. نو یو روټ زموږ سره دا راغلی. اوس دویم به موږ څه وکړو کم چې موږ دویم فایند آوټ کړی y زموږ سره 1 ډیوایډ بای 9 دی. صحیح شو. نو موږ به څه وکړو پوټ y equal to 1 divided by 9 in equation 2 او equation 2 زموږ سره څه دی equation 2 زموږ سره دی y equal to 3 to the power x. صحیح شو. نو اوس په موږ څه وکړو y زموږ سره دی 1 divided by 9 equal to 3 to the power x. صحیح شو. دا چې موږ مزید سمپلیفای کو اوس دا 1 divided by 9 زه داسې لیکلی شم که نه 1 divided by 3 to the power 2 equal to 3 to the power x. اوس مزید چې دا موږ سمپلیفای کو نو دا 1 divided by 3 to the power سکویر چې کوم دی دا زه هم داسې لیکلی شم 3 to the power minus 2 equal to 3 to the power x. کله چې زموږ سره په ډیویژن کې او دا موږ بره وخېجو دا به زموږ سره څه راشي دا ډیویژن نه چې دې خوا راشي د دې کوم پاور چې دی د دې به ساین چینج شي زموږ سره. صحیح شو. نو اوس که تاسو وګورئ د دې بیسس زموږ سره څه شو سیم راغله د دې پاور به زموږ سره څه ایکول ټو وي. نو دا به زموږ سره څه شي -2 ایکول ټو x راغلی یا x ایکول ټو -2 راغلی. صحیح شو. نو دې کوم سلوشن سیټ چې زموږ سره راغلی سلوشن سیټ زموږ سره څه راغلی سلوشن سیټ زموږ سره راغلی سلوشن سیټ څه دی کم چې دوه روټس موږ فایند کړو یو 0 او دویم -2. 0
او -2 زموږ سره د دې سلوشن سیټ راغلی.